کجور شمار په نړۍ کې تر ټولو نه پخوانیو میوو کې ده. کجور د خپل ذائقې او طاقت په وجه یو خاص شهرت لري. په بلوچستان کې مکران، سند کې خیرپور، پنجاب کې جنگ او په خیبر پختونخوا کې ډیره اسماعیل خان د کجورو باغونو لپاره مشهور دی. او په خصوصي توګه ډیره اسماعیل خان پنیالا او ډکی سیمه کجورو لپاره یو نوم لري. ډکی کې د چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری لخوا د کجورو یو ورځنی نمایش ترسره شو چې پکې د سیمې باغوانانو 15 قسمونه د خلکو لپاره په نمایش کې او خودي وو. د نمایش په هکله باغوانانو خبر نیوز ته وویل یہ ڈھکی کی قسم جو ہے یہ ورلڈ نمبر ون ہے سائز کے لحاظ سے، ذائقے کے لحاظ سے. ڈی اے خان میں نمائش ہوئی تھی، پورے ورلڈ لیول پہ یہ نمبر ون ہے، لیکن اس کی کوئی سرکاری سرپرستی نہیں ہے. اس کی پیکنگ کے لیے یہ جگہ آپ نے دیکھی ہے، مطلب ایسے اوپن پڑا ہوا ہے. اگر یہ پروسیسنگ یونٹ لگ جائے تو یہ ایکسپورٹ کوانٹیٹی ہے، ایکسپورٹ کوالٹی ہے اور پوری دنیا میں نمبر ون ہے. یہ چھوارا ہمارا ہے، انڈیا جاتا ہے، انڈیا والے آگے بیچتے ہیں، دوسرے ملکوں کو ایکسپورٹ کرتے ہیں، وہ دگنا کماتے ہیں. یہ حکومت کچھ سوچے نا ہمارے لیے، جو ایکسپورٹر ہیں وہ سوچے، ہم تو چھوٹے چھوٹے زمیندار، ہم کیا کر سکتے ہیں سر؟ کوئی پلان نہیں ہے یہاں پہ، یہ بادل ہوتے ہیں، لاکھوں کا نقصان یہ سامنے ہمارا، یہ پڑا ہے مال، آپ خود جا کر دیکھ لیں کہ یہ 4-5 لاکھ کا نقصان ایک ہی بارش پہ یہ ہو گیا ہے. یہاں پہ منڈی ہو جائے، میں نے ابھی ان کو کہا ہے کہ ایک منڈی دے دو یہاں پہ. ایک ہمارا وفد جو ہے نا، یہ 10 بندے 15 بندے جتنے لے جا سکتے ہو ہمارے انڈیا لے جاؤ. انڈیا والے لوگوں کو یہ سکھر والوں نے کہا ہے کہ یہ جو ہے نا اغوا کر لیتے ہیں، یہاں پہ مطلب ہے کچھ نہیں ہے، وہ ڈر سے ادھر نہیں آتے. بلخوا باغوانان گلہ لری چې حکومت د دوی سره هیڅ قسمه مرسته نه کوي او هر یو باغوان په لکونو روپۍ تاوان سره مخ شي. د کجورو باغوانانو ته ورپېښ ستونزو په هکله د خیبر پختونخوا چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری مشر حاجی زبیر علی صدا وویل او ستاسو په وساطت سره دا دیو ته ویلم غواړم د دې چې څومره زمیندار برادری ده او د دې چې کوم نمائندگان دي، موږ به ورته ان شاء الله تعالی ډیټ پروسیسنګ یونټ هم په دې کال کې لګو د خیره سره، او چې کوم د کول سټوریج دی نو هغه به ان شاء الله موږ په دې خپل میټینګ کې را وړاندې کوو، او دا به د دې سیمې او دې خطې د ترقۍ د خوشحالۍ لپاره د ډیټ پروسیسنګ یونټ موږ د خپل غریب ورونو ته هم په دې کې لګو ان شاء الله تعالی. د دې یو هغه شانتي ویژن او هغه شانتي یو رسۍ نه وه څنګه چې تاسو ویل بین الاقوامي ملکونو ته، بس دیو دلته زمونږ په پاکستان کې یو مارکیټ ته سکر اغه ته محتاج دي، اغه باندې نظر دی که اغه نه خلق راغل، سرمایداران راغل، سی ته واغسل ک پروډکټ، سی ته واغس کجوري، ته واغستا نو د دیو به آمدن راشي. کنی نو د دیو غریبانانو اکثر کجوري ضایع شي، خراب شي. د دیو مونږ ان شاء الله ډیر زر یو ډیلیګیشن انډیا ته به بوزو، چونکه دا کجوره او چواره په انډیا کې د دې ډیر زیات استعمال دي، او انډین راځي ډایرکټ د سکر نالي او مکه پروډکټ د دی وی، نو موږ به دیو دواړه سیخ کو، سیده به کو، یو بل سره به ان شاء الله متعارف کو. که حکومت لوري چرته د ډکی کلی سرپرستی وشي نو ډکی د کجورو لپاره پاکستان کې یو غټه منډي ثابت کېدل شي. د دې زمیندارانو وینا تر مخه چې دې ته سالانا د دې د کجورو تحفظ نشټوالي لواجې په لکونو نقصان ورکیږي، او بله چې کوم لویا خبره دی، د دې ډکی کجورې د دې هیڅ قسم نمایش هم نه کیږي. کچرته د دې کجورو په انټرنیشنل لیول باندې نمایش وکړی شي نو باید چې د دې زمیندارانو او په ملکی سطح باندې د ملک معیشت لپاره هم دغه د کجورو کاروبار ګټور ثابت کېدای شي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم محسود، خیبر نیوز، ڈکی، ڈیرہ اسماعیل خان.